یاد وساتوی انشالله نن ڈسٹرکٹ کرم سیاسیون پیوی خبری دی دهشتگردی په خلاف چایا کور می تا غلط نظیر وکړو چایا کور می وی چې نخبا کې اخلا انشالله غنا بک اخبای کې اخلا اخبا بکټو کسترګي غلط سترګي د کور می در وګړولې انشالله مطابق به وینه د غسترګي و بسو یہ دہشت گردی یہ اغوا گردی یہ بہت کڈنڈا یہ جبری گمشدگی یہ گپا پلا خورا امن غواړو پلا خورا امن غواړو تونیشیا تونیشیا یہ خطا خوری یہ ٹارگٹ کلنگ یہ بہت کڈنڈا یہ بم دھماکے یہ دہشت گردی یہ خوندا گردی ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو یہ دہشت گردی غگدا انقلاب نہیں غگدا انقلاب نہیں غگدا انقلاب نہیں اڑکی دی وطن پننگ وطالی جونور سارا دیستائی پنارو کی خپل خاغالی غگدا انقلاب نہیں اڑکی دی وطن پننگ وطالی جونور سارا دیستائی پنارو کی خپل خاغالی وی غگدا انقلاب ټول وای دا څنګه ازادي دا ولې پاتې پاکا خورا دا اغیارو یہ 70 سال سے یہ علاقہ کیوں برباد ہے 70 سال سے اس علاقے کی تباہی کیوں ہے ہمیں وہ وسائل کیوں نہیں ملتے جو کسی پشاور والے کو ملتے ہیں جو کسی لاہور والے کو ملتے ہیں ہمیں وہ حقوق کیوں نہیں ملتے ہمیں صرف بندوق ملا ہے 99% ایجوکیشن کے باوجود 95% ایجوکیشن کے باوجود یہاں پر ہمیں کوئی حق نہیں ملا صرف بندوق ملا ہمارے نوجوانوں کو صرف دہشت گردی ورثے میں ملی ہے ہمیں اس ریاست سے ابھی تک جو بنیادی چیز ملی ہے وہ ہے دہشت گردی کیوں نہ صدا محفوظ نہ پرچنار محفوظ نہ روڈ محفوظ نہ دن محفوظ نہ رات محفوظ ہم مطالبہ کرتے ہیں ہم پرچنار کی اتھارٹی سے مطالبہ نہیں کرتے ہم جنرل باجوہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نے قسم کھائی تھی کہ میں اس پرچنار کو محفوظ بناؤں گا کیا 15 سال میں یہ ملک محفوظ بنا یہ پرچنار محفوظ ریاست کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ وہاں عوام امن شانتی اور محبت سے رہے لیکن پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ یہاں دہائیوں سے لوگ امن کے لیے ترس رہے ہیں یہاں کے پالیسی ساز نامعلوم ایجنڈے کے تحت ایسے ایکٹر پالتی رہی ہے کہ جنہوں نے نہ صرف عوام کا کھلا قتل عام کیا ہے بلکہ ریاست کی بنیادوں کو بھی کھوکھلا کر دیا ہے اس کے باوجود ریاست ان کو خفیہ یا اعلانیہ تحفظ فراہم کرتی رہی ہے خاص کر چند دہائیوں سے ریاست نے پختونخوا خاص کر سابقہ پاٹا میں طالبان کو بسا کر نہ صرف اس علاقے کو تباہی و بربادی کا نمونہ بنا دیا ہے بلکہ یہ طالبان تحریک طالبان پاکستان کے نام سے منظم ہو کر پورے ریاست کے لیے ایک کھلا چیلنج بن چکے ہیں 9/11 کے بعد طالبان کو دہشت گرد کہہ کر پاٹا پر چڑھائی کی گئی جس میں طالبان کا کیا نقصان ہوا یہ تو علم نہیں لیکن لاکھوں پاکستانی خاص کر پختون ضرور ہلاک ہوئے ہیں علاقے تباہی و بربادی کا شکار ہوئے اور لاکھوں لوگ ہمگاہوں میں
پناگزین ہوئے. درجنوں آپریشنوں کے بعد جب ان کے خاتمے کا اعلان ہوا تو عوام نے سکھ کا سانس لیا، لیکن افسوس یہ سانس بھی عارضی ثابت ہوا. طالبان کے کمر توڑنے کے دعوے کرنے والوں نے طالبان سے دوبارہ مذاکرات شروع کیے، حتیٰ کہ کچھ شرمانگیز شرائط پر بات چیت ہوئی جس میں سابقہ فاٹا کو ایک بار پھر طالبان کے ہاتھوں میں دینے کا فیصلہ تک شامل تھا. اس مبینہ خبر کی حقیقت یوں کھلنے لگی کہ سوات اور فاٹا کے دوسرے علاقوں میں پھر سے طالبان نظر آنے لگے. دوبارہ سے پختونخوا میں بتخوری اور قتل و غارت کا سلسلہ شروع ہوا اور عوام کو خوفزدہ کیا جانے لگا. اب یہ پالیسی نہیں چلے گی. عوام کسی صورت طالبان کے ہاتھوں ذبح ہونا، جنگ لڑنا اور اغوا ہونا قبول نہیں کریں گے. اول تو ہمیں یقین ہے کہ ریاست عوام خوش معاہدے نہیں کرے گی، بلکہ دہشت گردوں کو ٹھکانے لگانے کی بھرپور کوشش کرے گی، کیونکہ ہم لاشیں اور گھر بار اٹھا کر تھک چکے ہیں. بس اب بہت ہو چکا. ہم اس پلیٹ فارم سے سرکار کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہم امن کے لیے ترس رہے ہیں. عوام بس اب تحفظ چاہتی ہے اور مطالبہ کرتے ہیں کہ طالبان اگر ریاست کے لیے ضروری ہے تو انہیں اپنے پاس بلائے، انہیں اپنے پاس محفوظ رکھے. ہمیں شیعہ سنی اور دیگر قبائلی چپکلشوں میں لڑانے سے گریز کیا جائے. یار دا امریکین روس دا جان لچیل شي وانا مچی ټوله دنیا مینا شي. یار دا امریکین روس دا جان لچیل شي وانا مچی ټوله دنیا مینا شي. او بیا یو بل شعر ای دانا چې د سپین غر غاړه کې دوه ټوکه ګریوان وي، دانا چې د سپین غر غاړه کې دوه ټوکه ګریوان وي، دانا چې کورمه جواړي پر یتي وزیرستان وي، دانا د نانګ شکن څه د خیبر ټنډې کې وړان وي، دانا د پېښور کې تو یاسمین رحمان وي. که نینو یې ملګرو خپل ایمان ته به څه وایو، ضمیر ته به څه وایو، وجدان ته به څه وایو. ډېر قدرمنو ملګرو، ډېر قدرمن مشران ناست دي. کزلي صاحب نور ټولو ته درود سلام. یو څو خبرې نن وکي څه پښتونخوا کې اور لګېدلی ډېره د افسوس خبره ده چې چا دوره وسایل لکه زموږ سپین غر ته دوره غرونه یې وي، هغه بیا داسې نور ګرځي، هغه سټېډیو ته چې سمندرونه یې وړي. نه ملګرو، خبرې به ختموم، کسان به ډېر وي، خو د ما او د پښتونخوا منځه بل سړی نه ځایږي. خو کدي کې ته هر څومره مړ کوې ما دا سهار مې نږدې کې بېګناه یو سړی بېګناه یې کلندر صاحب یې ته اغزي که راځم او د ګل میانځ کې دا اغزي که راځم او د ګل میانځ کې زه قدم په لاره لږدم سینه ږدم. نوره ملګرو دی تاسې دغه اخري به اجمل صاحب په دوو شعرونو ختمه کړم چې هېڅ دی خاوره کې عطر ستا د څڼو دي، دی خاوره کې عطر ستا د څڼو دي، ځکه غلبلې پرې د بلبلو دي، زیرې په مایانو باندې زر وکړې ښکلي را روان دي په راتللو دي. ایمو مشرانو بچار خان ولی خان ویلا دا جہاد نہ دے پساد نہ دے پساد ثمرات دی. مردآباد طالب، مردآباد دہشتگرد، مردآباد. درونو په دې غور نه دی کړی. زه خدایم چې د امن کلا خراب شوی دی، ټولو نه زیاته کوتاهي څه ورکېدی هغه یې ذمه دارانو ورکېدی. پکار دی چې ذمه داران د دغې ته سوچ وکړي چې موږ ته د خپل حق راکړي. هغه وخت تېر شو چې موږ سبي کیلونه کول، ایمو مشرانو سبي کیلونه کول، بې پنځه ورځې بې سنجیدګي اختیار کړه، بیا به سړی کېناسته. زه حکمرانو ته دا یم چې هغه وخت اوس تېر دی. ایمو کورمیوال پوه شوي دي، ایمو ځوانان پوه شوي دي، ایمو مشران پوه شوي دي، ایمو ډسټرکټ فورم که هغه اهل سنت دی که هغه اهل تشیع دی، هغه په ټول دغو خبرو پوه شوي دي چې ننې ورځې پورې موسه کیل کېږي، پکار دی دا کیل د بند شي. زر نظر د ایمو مسایل حل کړلی شي. زه ځوانانو ته داسې آیم چې دا خبرې په سوال نه کېږي چې موږ چاته سوال وکړو، بلکې زه داسې آیم
څه اوس به موږ قوم ته پکار دی څه دلیرانه فیصلې وکړي انقلابیانه فیصلې وکړي څه پکار دی مو حقوق د حل شي او زر مې زر یې غواړو مونږ په خپله خاوره مونږ په خپله انشاءالله موږ غواړو څه دهشتګردۍ په خلاف نن کوم ریلي اروتي دی څه داسې آیم ما مخکې ویلي دي څلوېښتې ورځې ما دا خبره کړې دی څه که چېرې یوه شهر نه یوه کلي نه څه نور حمله وکړي ایز انسان پکار دی چې موږ ته ټول یوځي ته شو هغو ځناورو مقابله وکړو زه نن داسې آیم چې دا ټول ډسټرکټ ورم والا خلک یغو ځناورو په خلاف چې هغه دهشتګرد دي که هغه افغانستان ارڅي که هغه نور ډسټرکټونه ارڅي په کور مې حمله کوي موږ ته واجب دی چې هغوی مقابله وکړو چې دا کوم مومنټ اوس شروع دی کور مې کې په کار دی ټولو نوال دی حکومت د هغه دهشتګرد بان کړي په کار دی د هغه وطن د محفوظ ونه وساتي حفاظت ذمه د حکومت د دغو حکمرانو دی که چېرې بیا حکمران دې کې غفلت کوي دا حکمران دا خبره سنجیده نه خلي نو بیا موږ شته یو انشاءالله بیا موږ شته یو چې د هغوی دهشتګردو مقابله وکړو انشاءالله زندګۍ کې به هم دغه ځوانان په دغې خبرې ډېر ښه پوه شوي دي کلونو کلونو نه کیلونه کېږي کلونو کلونو نه موږ خپلو منځو کې ډیوایډ کړي حکومت وکړي پوڅوئ دغې خاورې حفاظت دپاره دغې خاورې عزت دپاره خپل بچی او مستقبل دپاره پکار دی چې موږ ټول په یو ځای وو خپلې مسایل چې هغه مختلفو شکلو کې موږ ته تقسیم کړي وو موږ ته مسایل التوا شکار وي پکار دی چې په یو ځای شو په یو ځای اواز اوچت کړو چې موږ بلچخیلو مسالې حل کول غواړو موږ د ګېدو مسالې حل کول غواړو موږ د لیشرځایو مسالې حل کول غواړو موږ د سادې بنګخو مسالې حل کول غواړو موږ د بشارۍ موږ د شورکو موږ ټولې مسالې حل کول غواړو که چېرې په اتفاق مو ته دا نه راوچاته که انشاءالله امید لرو چې دغه مسایل به حل کېږي یاد وساتئ انشاءالله نن ډسټرکټ ورم شیعه سنیان په یوې خبرې دي دهشتګردۍ په خلاف چایاک ور می تا غلط نظیر وکړو چایاک ور می وی چې نخبا کې اخلا ان شاء الله غنا بک خپای کې اخلا خپا بکټو کسترګي که غلط سترګي دغه پر می در وګړولې ان شاء الله مطابق به وینه دغه سترګي و بسو وما الینا الا البلاغ Rapasigu, ratuligu, yukigu, no kani urki. زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چې هسې چردوران تصویر جوړ کړی